انتظار ہوتی ہے نور بچا بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین صوبائی اسمبلی مفتا دا پشتون تحفظ مومنٹ دا خپلو بندیانو ملگرو دریائی دا پارا تا درنا چنن دویم اورز دلتا ناس دا او پتے درنا کی نمون سرا زموش دیر گران مشر منظور احمد پشتون اور سرا دا پی ٹی ایم دا مرکزی کمیٹی دا صوبائی کمیٹی اور دا زلی تنظیمانو دیرو پیاؤنو ملگرو ساتو دا تولو پہی جازا ملگرو نن دویم ورزا مرز دلی ناسیو پتول ملگرو دا داوائیو چی حسنے بلوری ساتو اس کو صرف دے ورز کیجی قدلتا دوے افتے ہم تیری سی قدلتا دوے میاشتے ہم تیری سی ہم دغا رکم بناسیو پداغسی استقامت باندی پداغسی حسنہ باندی پداغسی نظم و ضبط باندی ولی پدے باندی مجھتا معلوم دا چیداری آسات یاد دیدا کم دریا ستی دارو خلق چیدی دا سمرد مطالبات یا دا پشتانکام دا مطالبات دا سپا آسان باندی نمانی خومر هم دا اتوائیو چی انشاءاللہ مرد دیم دا سپا آسان باندی لی لکو چی تا دی نمانی مرد بم دا سپا آسان لکو لکت سنگ چی تت سمری را کسا زنڈے خو انشاءاللہ دا پشتانہ او سسیم را وطنی دی دل تک شنستنی دی ترہاو پری بدا پشتانہ ناسوی چی ترسو پری تا آلی وزیر او دل تک کم نور مطالبات دی دا چون دی تسیم کری دی تو عزیزانو وارو بہتا کوئی نا دا دکام ننگ دی آلی وزیر دکام پر ننگ باندی نیولی دی او مددد اخلاسون دا پارا دا پشتانہ را وطنی دی نو دا کار پر چونو پر شرک دی تاسو بزانی آوازی نبولی دا جنوبی پشتنخوا سر اوس دا نمائندگی تر آگا پوری دلتا ملگری راگنی دی تنزو سا اس پیتا کسان فدلتا مورتا بورو گران مشر بیلان کوی چی چنگ دی اعلان ہوکی او دلتا ریاستا مطالبات نمالی ساسو دا جنوبی پشتنخوا ورنو با دا یونیری بچ کافلے پشکل رازی دلتا بتا سرناس وی تشپاوی فورج وی دلتا بجسترائیو عزیزانو مرسا معلومه دا عزیزانو چی دا کم جدو جید دا مشرانو پا مخا کلی دی دا کم مبارزه چی دا مشرانو پا مخا خسته دا دا کم دا کامی حکومت بستنه چی توی عزیزانو دا ریاست دا خبری تنن پوری لیدی چی صرف دینن آلی نیولی دی یادن تا دی مرز نور پر ملگرو بندی پایرو نکڑی دی عزیزانو دا در دوائیو چی کلا دا ریاست جو سوی دی دا سلسلہ دا پشتون افغان ملت سرا روان دا حمداتو نن ورد پوری نو دلتا چلو را یا کال سوی دی چی دا ریاست دلتا ظلم کوی دا دلتا جبر کوی دا دلتا دا پشتونو ایسیت نتسلیموی دا دلتا پشتانو خود مختار نواری دا دلتا پشتانا پا غلامی باندی پا دول واری نو دا خلواتی چی اصلو خود مختاری چی اصلو پشتانا کام تا چی دا عزت جون وارو پشتانا تا چی عزت وارو دا پشتانا کام پر خاورا پر مدنیانو چی دا پشتانا خفل افتیار وارو نو دا لمرس وقت واری دا قربانی لمرس واری پا دے باندی با چی دی پلی حسنی کتنک نکتا کو عزیزانو مرسا معلوم دا چو دلتا سکیزی دلتا سروان دی پا دے چون شانو بانجی ولدیو خو صرف دا کو چو پلتا کوم پر ادا میسیج ورسو چو یو از مرس کوم پر
چوری تورا باندی راویش سی بیا انشاءالا کاتول شامل قدمانی منالای سو خودل تا دا سنورا یا کالا سا یو خواچی تا دا پستانو کتیام کردی دی دا پستانو پر مادیاتو مندی کبزا کردی دا دا غر کم دا پستانو پر زینو باندی کار کردی دی دا پستانو زینو نیمر بدل کردی دی دا پستانه پخفلو خوشو خوشو ترانو باندی کتای سلی دی دا پستانه پخفل دروغ جن سالمی نسان باندی کتای سلی دی دا اخفل پچیوی ڈرامو باندی کتای سلی دی دا پستانو دلتا او سر ندی اخلاس چی دلتا دا دا پستانو و جنا ولی کیزی زمش قاتلان سوک دی زمش اصل دشمن سوک دی یو آر پستانو تا دغه سر ور خلاص سو انشاءالله بیا دا مبارزه موږ په اسانه باندې ګټلی سو دا اوس چې موږ لګیا یو موږ پر خپل کام پر منظمتیا باندې لګیا یو خپل کام ته ځو کور په کور ګرځو کامې شعور پر مخ باندې بیایو او موږ ته دا معلومه ده چې انشاءالله زموږ کام اوس راویښ شوی دی عزیزانو چې کله دا پښتون تحفظ مومنټ په وجود کې نه و راغلی د هغه کراچي ښار ولو که هغه حکومتونه ول دغه پښتانه ول شپه ورځ دلته پر پښتنو باندې ظلم کېدی دلته شپه ورځ پښتانه وژل کېدل دلته پښتانه کاروبار ته نه یې لکول نه یې لکول دلته یې پښتانه ټارګټ کول دلته یې پښتانه په زراو په سوو خلک بسیم کړي ول دلته یې د پښتنو څخه په زوره پیسې اخیستلې نن د خوشحالۍ خبره دا ده چې په دغه ښار کې پښتانه راوتلي دي دغه اسمبلی تر مخه دلته به ډېرې کمې درنې شوې وي د پښتنو خو تر اوسه پورې درنه سوې نه ده خو د دې پښتون تحفظ مومنټ په بدولت باندې د دې رهبرۍ په مشرۍ باندې دا د نن پښتانه راوتلي دي د دې اسمبلی تر مخ ناست دي د پښتنو دپاره انصاف غواړي او دا به چې دلته په کراچي کې کومه لوبه کېدله دلته چې کوم پښتانه وژل کېدل د دې ټولو شانو انصاف به انشاءالله دغه رابری او دغه کانی ته کوي عزیزانو عزیزانو دلته خلک دا وایي چې پښتون تحفظ مومنټ دا ته یو څو مطالبو پورې لیدو ته دی یا دا د پښتانه کام اصل ترجماني نه کوي په ډېره بښنه سره دا خبره ورته کوو عزیزانو چې دا پښتون تحفظ مومنټ پر کامی سطح باندې درې څلور دومره غټ کارونه کړي دي زموږ په یاد کې دي چې په دې وطن کې سیاست روان دی موږ دا نه دي لیدلي عزیزانو عزیزانو دې پښتون تحفظ مومنټ دومره غټ بنیادي کار کړی دی چې دلته د عمرو عمرو څخه پښتانه اوسېدل دلته یې پښتانه سره تقسیم کړي ول دلته پر پښتنو باندې ظلم وجبو روان ولو په مختلفو نظریو باندې تر ټولو لومړی تر ټولو غټ ستر کار دې تاریخ دا وکړي چې ټول پښتانه یې پر یو ځای کړل سره متحد یې کړل د هغه عملي شکل دا دی چې نن دلته په کراچي کې د علي وزیر دپاره دا درنه ده د ټول پښتانه وطن نمائندګي ستا د پښتانه وطن د ټولو علاقو خلک دلته ستا او چې دا رهبري نن نن دا اعلان وکړي په ټول پښتونخوا وطن کې به پښتانه راوځي احتجاجونه به کوي هلته به درنې کوي دا د پښتون تحفظ مومنټ تر ټولو غټ کمال دی چې دا پر سلو لارو ویشل شوي پښتانه ټول پر یوه لاره کړل ټول یې د کام پر نن سره متحده کړل بله خبره عزیزانو دا چې دې پښتون تحفظ مومنټ دلته په دې ریاست کې چې د څلور اویا کاله سا دلته دا پنجابي اسټبلشمنټ دلته دا ریاستي ادارو دومره ویره خپره کړې وله چې دلته یې په سپینه ورځ باندې خلک وژل دلته یې په سپینه ورځ باندې خلک بې عزته کول د خلکو پر معدنیاتو باندې قبضې کولې د خلکو پر کاروبارو باندې قبضې کولې چا یې نوم نسو اخیستلی دا خلکو ځان دلته دومره پیون ثابته کړې ولو چې چا د دوی نوم هم نسو اخیستلی چې چا به په اشاره کې دوی ته مازې اشاره وکړله دا خلک به هغه پورته کول بې وژل بې نن د دې پښتون تحفظ مومنټ په دولت سره دلته د پښتونخوا وطن هر بچی د پښتانه وطن خو پرېږده نن دلته د بلوڅانو هر بچی د سندیانو هر بچی په ډاګه باندې دا دښمن ته لاس نیسي چې دلته څومره غوبان روان دی دا ټول ریاست پاکستان کوي دا ایسای کوي دا ایم آی کوي
نو عزیزانو دا د پښتون تحفظ مومن تر ټولو غټ کمال دی چې دلته دا ملک جوړ شوی دی په لکونو یې فایرونه دلته د نامعلومو خلکو خلاف شوي دي چې هره واقعه کېدله دلته به صرف یوه بیانیه راتله چې نامعلوم افراد د پښتون تحفظ مومن ډېر رهبري د څلور اویا کالو هغه نامعلومه کسان پیدا کړل معلوم یې کړل چې دا هېڅ نامعلوم نه دي دا چې چپیو ده دا ریاست د پاکستان دی نو عزیزانو دا خبره ډېره پیمانداري درته کوو دلته به ډېر پښتانه وي د چا به بنګلې وي د چا به ډېر غټ پټ سرمایي وي د چا به ډېرې غټې پلازې وي څوک به ډېرې غټې مځکې لري نو عزیزانو که کا مفاداتو ته وګورو که کامي خبره وکړو ډېر پیمانداري سره دا درته وایم چې د پښتنو تر ټولو غټه سرمایه پښتون تحفظ مومن دی دا رهبري ده بله یوه سرمایه نشته هغه په دې باندې عزیزانو د دې ژوندی مثال تاسو در واخلئ چې تاسو قامي تاریخ نه درلودئ کله تاسو خپل قامي تاریخ ستاسو په وجود کې نه و راغلی دلته د هغه وطنولو د هغه مځکې ولې د هغه مارکېټي راول خو د دې نه یې ټول پښتانه محرومه کړل دا ټول بازارونه یې بلډوز کړل دا ټول مارکېټونه یې له موږ څخه قبضه کړل د پښتونخوا وطن ټول مدنیت یې له موږ څخه قبضه کړل زموږ ټول زنګرات یې ونیول زموږ ټولې اوبه یې قبضه کړلې زموږ کیس یې قبضه کړې زموږ کوینې یې قبضه کړلې یا ستاسو سرمایه چیرې وله ستاسو اصل سرمایه دا قامي تحریک دی چې دا قامي تحریک وي دا منظمه وي دا رهبري ژوندۍ وي دلته د چا پلار هم بیا په پښتانه وسایل نه شي قبضه کولی نو خپل اصل قامي تحریک وپېژنئ ډېر پښتانه تر اوسه هم ورپورې هم کمپیوژن کې دي دا کمپیوژن ختم کړئ راسئ د خپل قامي غورځنګ سره ملګري شئ انشاءالله د څلور اویا کاله څه چې دا کوم ظلم دی بېرته به د پای ټکې ایښول کېږي پښتانه به دلته خپلواکه کېږي پښتانه به پر خپل وطن خپل اختیار ګټي عزیزانو دا چې کوم خلک دلته دا خبرې کوي چې پی ټی ایم ډېرې زورورې خبرې کوي پی ټی ایم د ادارو سره په جنګ دی پی ټی ایم ډېرې سپینې خبرې کوي د پی ټی ایم د تیری کسه خپل بچیان راکوي د پی ټی ایم د تیری کسه خپل ملګري راکوي چې تاسو به مړ شئ تاسو په جنو کې ونیول شئ هغه خلکو ته دا وایو عزیزانو چې دا کوم پښتانه په پی ټی ایم کې نه دي یا دا کوم خلک سیاست نه کوي یا دا چا مړ کړل دا سوال کوو چې دا د کوټې د اتماغز وکیلان چا په شاده تور سوال دا خو په پی ټی ایم کې نه ول دا خو د پی ټی ایم خبرې نه کولې د دې جواب راکا هغه په یو پیس کې چې کوم ماشومانو په آرمي پبلک سکول کې سبقان ویل د ده تعلیم یې کوي د ده تعلیمي نصاب یې زده کوي ټول د پنځو او د لسو د پنځلسو کالو ماشومان ول دا خو په پی ټی ایم کې نه ول دا خلکو په سیاست نه کوي دا چا مړه کړل دا جواب راکړئ دا په کوټه پی ټی سي سنټر کې چې د پولیس ټریننګ یې حاصله وي هغه هم د ریاست ملازمین ول ټریننګ یې حاصله وي د پولیس ملازمین منوال دا چا په شاته باندې ورسول دا کار مړ کړل نو عزیزانو دلته چې پر چوکو باندې دا دماکی کیږي دا کار کې چلنج کیږي هغه زموږ د ریړي خلک چې ریړي چلوي په اوټلانو کې مزوي کوي دا څوک وژني دا چا په شاته ترسولې دي خبره دا ده عزیزانو خبره صرف د پی ټی ایم نه ده ډېر یې اصل دا فیصله کړې ده چې دلته به پښتانه ختم کوي دلته به افغانیت ختم کوي دلته چې څوک د پښتانه خبره کوي دا هغه سړي څخه ژبه پرې کوي دلته چې په کم سوچ د پښتانه په حواله باندې کوم فکر سا کوم سوچ سا په کومو دماغو کې چې د پښتانه جغرافیه پرته ده د پښتانه تاریخ پروت دی هغه دماغونه ختمول غواړي ژوندی مثال یې دا دی عزیزانو دا خلکو چې کله ډاکټر نجیب په شهادت ورسوئ مړې کړي موږ دا پوښتنه کوو چې ټیک دی تاسو د ډاکټر نجیب سره په جنګ اخته ولاست تاسو ډاکټر نجیب مړ کړي خو د دې سوال جواب راکړي درې ورځې چې تا ډاکټر نجیب شهید پټان باندې دروړې ولو دا تا کوم میسج مست راکوي دا تا افغانانو ته کوم میسج ورکوي پښتنو دا ستاسو ازلي دښمن دی دا د افغانیت دښمن دی دا د پښتونولۍ دښمن دی دې ستاسو ډاکټر نجیب درې ورځې په کان صرف په دا وجه ده دروړې ولو چې ټولو پښتنو ته دا میسج ورکړي چې ته غلام کام یې ستا د کام پاچا ما درې ورځې په کان ځړولې دی دا ټوله میسج ولو اوس به پښتانه پیسې نه کوي چې د
the Punjabi gulami mani kenu mani kachiri pasana the Punjabi gulami mani kasu tega gulami mubarak mur the Punjabi gulami namanu mujhe nakatlo mujhe kala wadiliyo zata darsana asiyo عزیزانو دا خبری دا پغلط دا مبارزا یوازی دا دی مطالباتو دا پارا ندا دا دیر او دا مبارزا دا پدی مبارزا کی باچا خان سلویش شالا پجیب کی تیر کری گی پدی مبارزا کی خان شهید عبدال سمان دا سلسله روانه ده په دې مبارزه کې ارمان نومي خپل سر خوړلی دی په دې مبارزه کې عارف شهید خپل سر خوړلی دی په دې کې عثمان لالا خپل سر خوړلی دی په دې کې نن مالی وزیر په جیل کې ناست دی دا به نور هم دوام لري دا به نور هم دوام لري خو دا پښتانه اوس راویښېږي اوس کور په کور شعور روان دی کور په کور پښتانه راویښېږي انشاءالله موږ دا امید لرو چې تر څو پورې زموږ دا رهبري موجوده وي زموږ دا بیانیه وي زموږ د ملګرو دا غوسی وي زموږ د ملګرو دا برداشت وي تاسو د علمي عزیزانو چې یوه ورځ به خامخا دا ریاست پر ګلو کېږي د یوې یوې ورځې حساب راکوي عزیزانو او بلا خبر عزیزانو دا کوو چې دلته تاسو یې وینئ تاسو دلته اوس سوشل میډیا راغلی ده په هغه باندې هر څه ستاسو تر مخ دي دلته په جنوبي پښتونخوا کې زموږ پر ګران مشر منظور احمد پښتون باندې پابندي لګولې ده چې ته به دلته نه راځې اوله خبره خدا ده چې دلته دې کلي بهانې کوي چې دلته حالات خراب دي دلته سیکورټي تریټ دي نو موږ دا پوښتنه ځینې کوو چې دا د سیکورټیزم واري ساده قسمه ده په دلته د څلور اویا کالو څخه دلته پنځه اتیا پرسنټه بجټ ډول یې دلته تا سره بهترینه مشینري ده بهترینه اسلحې درسره دي جدیده ټکنالوژي درسره ده دلته ټولې پیسې کار ځي بیا که هم دلته د سیکورټي تریټ وي بیا ستا قصور دی ته په خپله سیکورټي کې فیل وې بیا استعفا ورکړه دا توپک کښېږده دا وردۍ کښېږده موږ خوست موږ پښتونخوا وطن خو یوه مسله نشته خو موږ په دې پوهېږو عزیزانو پر ګران مشر باندې په جنوبي پښتونخوا کې په کومه وجه پابندي ده دا خلکو چې کومه لوبه په خیبر پښتونخوا کې د تیرو څلوېښتو کالو څخه وکړله بیا دا لوبه جنوبي پښتونخوا ته رامنتقلوله ولې هلته د غورځنګ په شکل کې ګران مشر ورته راپورته شو د هغه ځای ملګري راپورته شول قام ته شعور ورکړئ د دوی ټول پروپیګنډې قام ته وښولې نو بیا دا خلکو فیصله وکړله چې دا لوبه به اوس په جنوبي پښتونخوا کې کوو خو بیا د دې رهبرۍ کمال دا ولو دا د دې رهبرۍ شعور ولو جنوبي پښتونخوا خلکو ته یم دا شعور ورکړئ دا دښمن یې ور وښوئ خو بیا دلته په جنوبي پښتونخوا کې چې کوم بلوڅان دي د هغه بلوڅانو سره ډېر غټ ظلم روان دی په جنوبي پښتونخوا کې د پښتانه وسایل نیول شوي دي دوی ځکه ګران مشر منظور پښتون جنوبي پښتونخوا ته نه هیله کوي هلته د بلوڅانو سم ویریږي چې ټول بلوڅ بیا پسې درېږي ټول بلوڅ په دې رهبرۍ پسې درېږي ټول پښتانه راویښېږي او دا که کله راویښ شول بیا زموږ دا رامې نه چلېږي موږ په دې باندې خبر یو خو صرف دا یوه خبره نن دا خلک ګران مشر منظور پښتون جنوبي پښتونخوا ته نه هیله کوي سبا به زموږ د پښتانه وطن نور لیډران وي پر هغه په خپله صوبه کې پابندي ولګوي په چارو په کراچي کې پابندي ولګوي نو ټولو هغه خلکو ته دا وایو چې جنوبي پښتونخوا وطن زموږ دی د دې مالکان پښتانه دي د دې اختیار هم د پښتنو سره دی جنوبي پښتونخوا د ګران مشر خپل کور دی چې کله د جنوبي پښتونخوا پښتنو ته د مشر ضرورت شي دوی به راځي شپه ورځ به په کې ګرځي د دې دپاره به هم مبارزه کوو د دې دپاره به هم پرلتونه کوو دا د دې کوم نوټیفیکیشنان چې دوی جاري کوي په داسې سلیکټ خلکو باندې زه خو دا سلیکټ هم نه ورته وایم دا روبوټه کمپیوټري مشینري ده د دې ریموټونو په ټیټیو کې دي هغه چلوي دا نوټیفیکیشنان موږ نه منو او یو تجویز دا کوم عزیزانو یو تجویز دا کوم خپل د پښتنو خلکو سره هغه پښتانه چې په پارلمان کې ناست دي پارلماني سیاست کوي تاسو یو سوچ وکړئ دلته په دا ملک کې ډېر ډیپارټمنټس دي ډېرې ادارې دي ډېر تنظیمونه دي دلته چې د وکلا د یو وکیل سره ناانصافي وسي ټول وکیلان بایکاټ وکړي ټول عدالتونه بند کړي وایي زموږ د وکیل سره ناانصافي شوې ده موږ دې ته انصاف غواړو
Dataka, they will transport us, Sarah, Nainsapiusi, toll transporter, Arkaroki, his mother will transport her, Rose, Sarah Nainsapisareda. Data, the union wala Sarah Nainsapiusi, toll union for it to charge by the sea in Safwari, Kodita Dakabarakua Zizanu, Ali Wazir Tawa, the Pakistan, the Kamiya Sambali Varede, Pakom Bandi Pashunde, the Pashtunka Pus Moment Malgari, Murkam Pak. Stana Parliament, Parliament Chienchidi, Kapakumia Sabali Kinasi, Kapasenet Kinasi, Kapasubaya Sabayam Kinasi, Tasu Pastanayas, Sir Taiwan Talibada Devi Asatsavaki, Kali Uguna Kareda, Hagagunara Sabitaki, Sasawarka, Kali Gunana the Kare, Ya, Tasundai, Tipak Sabitaki, the day Parliament, Parliamentasa, by Tatoki, Hagawakapuri, Chiali of the Shikari Mimi, Yapa Honduki, Yapa. Mushki to Pakasi, Data, Hara Department to Pakari, Mosmur, Data, Minizame, Parimanizame, Dasi, Jorkari, Dayarano, Chidelta Halagi to Pakami, Lakari, Rosasu, the Tipak, Awalka Dambadari, Chikam Mushpa Pasano Runadi, Padia Parimanu Kinasi, Dadi Tol of Duai, Chika Ali Gunakareda, Gunaya Mustasavitaka, Ali Gunana the Kane, Mere Parimanta Presa, Kami Musham Tarabukri, the Parimanta Nazarzu, Yora. شهیدان سوال تاسو په لکونو باندې راوتلي ولاس دا هغو په جنازو کې مو شرکت کړی و او نن چې یو ژوندی اتن په جیل کې ناست دی دا هغه دپاره فقط دی بیا تاسو نه معلومیږئ نو خواست درته کوو په جنازو کې شرکت مه کوئ نن چې علي وزیر ژوندی دی راسئ د ده دپاره انصاف وغواړئ په دا فقط کې کښېنئ بیا به دلته دا د یو لوی سکام شعوري پیمانه ثابته شي چې واقعي هم پښتانه ویښ دي نو دا په جنازو کې چې تاسو شرکت کوئ دا کلچر پرېږدئ چې کله ستاسو اتلان ژوندي وي راسئ د هغو پر څنګ ودرېږئ هغو ته انصاف وغواړئ بله خبره عزیزانو دا چې نور مشران ناست دي هغه به هم مجلس کوي دا پرلت په پرمخ باندې هم دوام لري دا د یوې ورځې کار نه دی چې تر څو پورې زموږ مطالبات نه وي منل شوي تر هغو پورې به ناست یو په دې ریاست باندې به خپل ټول جایزه مطالبات منو خو دومرې مې عزیزانو صرفه خلاصېږي چې ټولو ملګرو خبرې وکړلې دلته زموږ وکیلان ورونو خبرې وکړلې دلته زموږ ډیرو ننګیالیو ملګري پر هر اړخ باندې تاسو ته خبرې وکړلې دا اوس ډېره واضح خبره ده پر دې باندې به بار بار نه غږېږو چې علي وزیر کوم جرم کړی دی کومه ګناه یې کړې ده علي وزیر یو جرم نه دی کړی یوه ګناه یې نه ده کړې دا ریاست په زور باندې نیولی دی دا ریاست ځان ته پتماش وایي دا ریاست ځان ته پیرون وایي نو ای پښتنو راسئ نن دا اتفاق وکړو چې علي یې په زور نیولی دی هم په زور به را خلاصوو دلته به دغه ټول کاراچي خدایا ما مشال کرے لوی درگاہ کے لیے قبول دا ہے اس سوال کرے دا وطن ناوے سرکورا پاتا مشا
شاہ دا پوینو سور کپل میں اور پشاو کرے اوزا دا پرشن نیشن نیٹورت مرکزیر ممان نظام دین افغان تا خواستوم تراسی تا تا سکولا وینا وغلی